Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Gran katun ko zale bi astaz khuk dost astaz khuk malgar Malik Sultan ta surda Azad One News pe shaban hazir de qadar muni izzat mando sang chita us pata da che ziyatar programuno ki ziyatar da Pakistan te ek insaf programuno ki mung da khabar de rawu che khas kar Ali Mohammad sahab da khabar de rakhi che gila da sadne ki che ag khpal wi um badag khpal ki khpal kasan nasti aw aga da Pakistan te ek insaf na gila lari aya da gune tapus ku che da gila aw isalari zamu saraw sai Azad One News saraw assalam alaikum وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ صدر صاحب تاسو ډیر ګلمن ښکارې د دې وجه نو د دې وجه دار چې زمونږ سره سین ناین صافه وشو زمونږ د مرګرو سره هغه وجه باندې زمونږ د دې خپل مشران نه ګلی دي او ګلی د خپل نه کیږي خامخه به ګلی کو دا خو ژوند دي څلور کله نور پاتې دي یو بل نه به ګلی کو او ان شاء الله زمونږ دا امید دي چې به مونږ له دا ګلی ختمې زمونږ د مشران صدر صاحب دار ته وایي چې دلته د کلاس پور دا مسله و دا مسله څنګه مسله و دا مسله دا سره چې زمونږ په ډیټول یو کونسل کې صرف د میل یو کلاس پور یو سیټو د میل هغه په عالمګنج کې پکې وو او هغه د پاره مونږ ټول یو کونسل مرګرو په اتفاق سره زمونږ یو غریب مرګری چې ډیر زمونږ کلک ورګری وو نواب شیر نومې دی دغه د دوی انتخاب کړی وو او مونږ ته باقاعده دستخط هم کړی وو په درخواست باندې ملک صاحب له مونږ ورکړی وو چې د راځوی پکې وکړي نو د بدقسمتۍ نه په هغې باندې اوس د بل یو کونسل یو لک شوی زه داسې خبره شوې ما نو موږ یې ګدا کار شي نو دا ډېر زیاتې شوې دي صدر صاحب ستاسو په دې ورکرانو کې ډېره غټه بې اتفاقي ده د دې مین وجه څه ده نو زه به وایم چې دا خو موږ نظر شوي وو ځکه چې زمونږ کومه د ریکارډ الیکشن کړی دی په تیر شوي الیکشن کې نو دا به هیچا نه کړي ټول کسان د دې ایم پي منې دغه دلته او دلته مشر د مونږ د پی ټی آی د پی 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 هغه دلته د جمعیت والا هغه د مونږ د دې کلي نه او دا کم ناظم چې دی د هغې باوجود مونږ تحریک انصاف په قاسمې په باري تکثیره سر ګټلې دي نو څو دار چې نظر شوي او دویم خبره داره چې څه ملګري پکې لالچیانو خو چې ټول د ګلاس ګوتې خو یو شان دي د هغې د وجې لږ نه اتفاقي راغلي خو امید در به کوم زمونږ د نه اتفاقي به زر ختم شي کښې صدر صاحب ستاسو د دې راټولې د دې مین مقصد څه و زمونږ خو مین مقصد د دې خبرې دا و چې په مونږ کې زمونږ تحفظات وو مونږ چې زمونږ دا تحفظات لري کړی شي او دویم زمونږ د خپل مرګري مونږ چې په اتفاق سره شو زمونږ او کچري ستاسو دا مطالبه پوره نشو نو بیا نو زمونږ دا یقین دي چې دا به پوره کیږي که ان شاء الله دا کچري نشو تاسو به کم ځای پوره نو مونږ به مخکې زو احتجاج به نورم کوو مونږ به دوی ته بار بار دا احتجاج کوو خو زمونږ دا یقین دي چې دا به دوی پوره کوي او په دې خبره به نظر ثانی کوي او دا که دا بل کس شوي نو په کار دی چې دا دوی به دا بیا چینج کوي او دا خپل زمونږ دا کس په پیلي ډیره مننه جی ګرانو کتونکو صدر صاحب خبرې تاسو اور دی یقیني خبره ده چې صدر صاحب هم په دې وجه ګیله دی چې د هغه چې کوم ورکران دي هغه ټول تیتر پیتر دي او هغه هم دا خواهش لري چې زه د خپل ورکر راغون کم او دا غنګ پړه کې دا ګیله ده چې د پاکستان تحریک انصاف چې کوم ایم پی اے دی کوم ایم این اے دی کم از کم هغه لپاره کې دا دور دي چټیانی دا په ولکه کې پالکه کې راتل پکار دي چې هغه د خپل ټول ورکران راغونډي او په هغوی کې یو اتفاق پیدا کړي او د هغوی رائے او د هغوی نظریات یو کړي ډاکټر حضرت نواب د سروبیلج کونسل صدر هم دی چې هغه هم سره موجود دی هغه سره خبرې تی کو زم سره اوسه آزاد نیوز سره اوسه ډاکټر صاحب دار ته وایي چې دا دوی چې کومه ټوله جوړه کړې ده دا دومره موده دوی کوم ځای وو دینه مخکې ولې دوی راپانه سیدل بسم الله الرحمن الرحیم یاره داسې شی دی چې زه خو که حقیقت ویم د حقیقت خو اکثر زویم چې ما تاسو ته تاسو هم کیدی شي ونه چلوئ خو لکه په دوی په خپل ډول اوس دا شی راغی چې دا ټول بیل بیل پتم وو چې نن به زما به دا کار وشي بل وجه د ما به کار وشي بل د صرف دغه شی دی لکه دا ذاتي مفاد دوی لټوي صفا خبره ده د ټولو د مخه وایم چې دوی نن کار ونه شه دوی په دې پوسټ لکه دغه شون دوی نن د ملک صاحب لکه بد وایي د اوسه پورې دوی د ملک صاحب بد نه وي بل ملک صاحب یو کس دی او دا ټول یار یو دوی د ما کار وکړه دې کې زموږ په کلي کې یو کس وو هسې لکه مثال در کوم هغه ویې دا د شی دی چې زه 500 روپۍ ورکوم ماته مسلمان وښایې نه حبیب ماما نومې وو د دوی داسې تره دی هغه ورغه په غوږ کې وته پټو وي زما د پلار په دې باره کې څه خیال ډېر صحیح سړی وو کنه هغه وته دا به دغه نه تپوس کوو د عبدالغزیز بابا نه تپوس کوو هغه ورو ورو اورې دا د شی دی چې دې کې لکه اصلي خبره ده چې دوی په دې کسانو کې صحیح مسلمان نشته کې زه هم دې ټولو د مخې وایم دوی دې ماته قسم وخوري چې دا ذاتي مفاد د دوی دا صرف ذاتي مفاد دوی دغه کوي نن دوی پریس کانفرنس کوي نن تقریبا څلور میاشتې مخکې موږ راټول شوي دي یو کزم سره راټول شوی دی او چې کله به حقیقت راغی یو پیارې دا ټول کسان وویل چې بای داسې شی دی چې موږ د سره یو او دا کس غلط دی او دا داسې دی چې کله بیا په سبا مې وکتل یو ته بای تاله زوی کوم بل ته تاله زوی کوم لکه کسان نمونه نه لمر سړی پوهیږي چې کتل مې کسان ټول په دغه ورننه وته ځکه یو یې مال به کار وکړي بل یې مال به کار وکړي کنه نو نن چې دا شی صرف دا شی داسې شوی دی لکه دوی راپاسېدلي دي نو صرف دې راپاسېدلي دي چې ذاتي مفاد دي صفا خبره ده نور څه نشته دی تاسو خبره ډاکټر صاحب صحیح ده ذاتی مفاد دي
خو لکه دیتا خوم تاسو وګورئ کنه چې لکه دا دومره ورکرن نه غونشي وي د دوی هم دغه یو ګیله ده چېره تر اوسه پورې علی محمد خان او ایم پی اے ملک شوکت مونږ لرا نغې مونږ کینه نه ولو زموږ په مس کې چې کوم دی ورکرې رضا نه کو ورکرې خوشاله نه کو چې کوم ناراضه دی هغه ناراضه پرې خو دی چې کوم خفه دی هغه خفه پرې خو دی رامخ چې مونږ دا چیغې والې چې بایی را غونډشی چې بایی د چا حق کیږي لکه یو ځای کې یو پوسټ دی اول دا د غریب پی ټی څه ته وایي تحریک انصاف تحریک انصاف دې ته وایي چې زما کار په صرف کیږي بل پتن درموه دا د شی دی چې دا خو لکه دوی ته مونږ مخکې وی چې را غونډ شی چې بایی د کم سړی حق کی یا ته خپل حق میلاو شي خو دوی یو کس نه را غونډېد یو کس هم دا شی نه کو لکه دا چې اوس نن وایي چې بایی پلان کې نه دی شوی دا کم از کم د دې دا اصول دي چې بایی که د روډ کار کیږي کسان را غونډوي په مشوره به کیږي تنظیم خو شته که نه ٹھیک شو که چې تا پوسټي په مشوره به کیږي داسې ټرانسفر دی چې په هغې دا کوي چا سره زیاتي ونه شي دا هغې باره کې خو دوی څه نه دي ویلې اوس خو دا صرف د دې پوسټ خبره چې دا پوسټ ونه شو دا کسان په تختې د هر سړی بیل بیل پتم وو پوه شوې تاسو وایئ ډاکټر صاحب چې اسی لکه په دې مرحله کې ایم پی اے صاحب له او زموږ علی محمد خان منسټر صاحب له څه پکار دي یاره هغوی له دا پکار دي چې یوازې دا نه چې صرف د قاسمي خلک را غونډ کړي دې کې د سروبې هم شته تازګرام هم شته دا ټول چې را غونډي چې هر ځای کې مشوره کوي او چې یو پوسټ یې ټول تپوس کوي چې بایي دا د چا حق دی پوه شي یوازې دا نه چې په قاسمي کې دا یو پوسټ نه شو په دې به ټول ځو ټول چیرم نه ځو دا کسان چې دي د دې په اته دومره کسان زما سره دي پوه شوې د په اته دومره چې په شل دومره زما سره دي داسې کسان دي کوم چې را غونډ شوي لس اته کسه دي پوه شوې دا هم بعد پکې خبر نه لکه زه اوس ماته پته نه وه چې څه چل دی ہاں کم از کم دا پوسٹ کو دے یونین کونسل خوئے مکانا تو سروبی ہما دی بم ماتو جی بھائی دے شیر نواب دا زوی دا کی گی ستا سنگ خواہ خدا زمون دے چاہتا پوسٹ کرے یونین کونسل خوئے ہو دے کانا لکہ دما پا سروبی کس کی دیو جی بھائی دا لکہ یونین کونسل یو دے کہ زمون کس پکی گی نون خیر دے نو چی دا یو دے نو پا دیکھم زمون تا پوسٹ پکارو دی کہ دا ہر سڑی دے ورکارانو لکہ زد تنظیم صدر یم دے خپل سروبی نو کم از کم لکه زمونږ نن ته پوسټ پکار چې بھائی دې کې لکه پوسټ چاله پکار دی او کم کار پکار زمونږ نن څوک ته پوسټ کوي لکه ملک صاحب دل زمونږ هم خه ګیله ده خه لکه دای بیخي زیاتې کوي خو دا شی دی چې لکه دا په دې ټیم کې وته زیاتې ځکه نه وایم چې لکه دوی ولې غلې کېده مخکې دا به ټول راغونډي تاسو دا مطلب دی چې دوی لپاره وخره او چې دل پکار او ذاتي په پات نه دی پکار پوه شوې ډیره مننه جی ډاکټر صاحب خبرې تاسو اور دی ډاکټر صاحب ډېر ښکلې خبرې وکړې چې لکه دوی په مخکیم چې کوم دی په دې باره کې روچې دل پکارو ډاکټر صاحب تاسو یقیني خبره صحیح ده خو دې را درسته بهر اوس هم چې کوم دی نو هغه ورکران دي هغوی را پاسې دل برحال مونږ هم د دې زموږ سره یو بل ورور ناست دی د نن هم خبرې طریقې دې هم د پاکستان طریقې انصاف ته پاره ډېرې منډې ترړې ولیدې د دې خبرې زه په خپله ګوایم د سره هم خبرې طریقې اسلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم مدثر نظر مدثر نظر بھائی استاسو هغه کړم استاسو هغه ستړي استاسو هغه سمالي دلی دي خدا را ته وای جنن استاسو خفغان سه مننه کا درمن شي د ټول ناول خو دا دې چې لگا پدی یونین کونسل کې واخد دا سکه سو مچ نېشنل پارټي ته مې کولی عام چیلنج ور کړو کو یره دا الیکشن یا دا یونین کونسل تاسو زمانه وګټ نو تاسو جنډا به خپل کور باندې چوته ولګو ما ٹھیک شه حکومت در نه وګټ نو زما جنډا به لګاوي پدی خبر اغه ماته نه ټینګ شي اغه زمانه تختی دل نی نن خفغان مال بدی مانے راضی چی زمال ما بچا سرا وعدہ کڑی چا سرا بے میں لوس کڑی ٹھیک شے نن زپاغی لوس کے پاتے رازما اولے رازما ٹھیک شے زما ایم این اے صاحب زما ایم پی اے صاحب جاگوی زما کال پک نکی نو زما غا ورکر یا چی دا چانا ما اوٹ اغسطے ٹھیک شے داگوی پا مخ کی زما سی عزت پاتے شو دغا دی زما الحمدللہ چې زما ایک کال پہ کڑیم دی دغا کڑی دی خو په لاسٹ تقریبا یو لس پیر امام ملک صاحب تا کال کڑی اغوی زما کال نی دغا کڑی زما تینا گیلہ دا زما تینا خفغان دی خو دا غی نه غټ خفغان او غټ گیلہ چې کم دنو زمنګ دا یونین کونسل چې کم نوار دی او د دې چې دا ټول نوارې دی زه به دا وایم چې بده کې زما د صدر او د جنرال سیکرټری د ټول نصیبه لاسته پرله مینی ځل چې کله ملک صاحب راغ کله مونږ میټینګ راغونډ کړو نو دوی ته ما دا ووایي چې دا ګیله زن ملک صاحب نه کوم چېر هغه شکریا رانغې شکریا پرله مینی ځل چې کله ملک صاحب دلته راغې هغه ما دې ملګرو ته ووایي چې یاره ملک صاحب راغې او شکریا رانغې یا علی محمد خان رانغې نو ما دې صدر او جنرل سیکرټری ته ووایي چې دا کمزوري ستاسو ده کو تاسو زورور او تاسو کې جواب ټیک شه زه خو هر کس خو لکه ملک صاحب ته نشید لګا نه لکه د یونین کونسل سو نه آبادی دا هر یو کس خو ناغه کال پک کول شي نه دغه کول شي دوی ته مو وی چیرې مونږ به تاسو خپل خبره کو تاسو زمو خبره اغوي تر اسې ګرانو کتون کو د دې ټول نه د مشران نه د کم چې ولر دي د مون سره د ټول نه یو تپوس کوم مشترکه او دا غینه پس د پروګرام بندو درته وای چې کچره آینده د پاره داسې پوسټ راغې
او یا داسې نوکری ولا او هغه ستاسو په مشوره ونه شو نو تاسو بس کوی. بسم الله الرحمن الرحیم. آئندہ لپاره نو به انشاء الله د دې دا کم چې اوس دا کم پاسپورت دا فوس شوی په عالمګنډ کې به انشاء الله دین تپوس کو په دې باندې موږ بخوا کې دا سټینډ اخلو او انشاء الله دا موږ واپس کو او بیا لپاره انشاء الله دې خبرې چانس نه راځي. زمیم انشاء الله بیا لپاره به دا موقع نه راځي که خیر انشاء الله او کراشي کراشي انشاء الله بیا به موږ احتجاج کوو د دې لپاره به موږ تاسو بس جی د انسان عقل چې دغه محدود دي او چې د مرسب او د نور لیډرشپ نه چې غلطی شي ودین شاید غلطی به دوباره بیا نه کیږي او کوشش نو موږ ان شاء الله حتی لوس کوشش وکړو موږ د عمران خان پر زو خو د غلطی به ختمو دغه واپس کوو اگر ډاډو سی نو بس زمونږ د ټوله یو خبره چې نن نه بعد لکه داسې او پوسټ په مشوره نه او یو پوسټ شون به ان شاء الله ټول زو او گاڑی بکو پریس کانفرنس و اسلام آباد پورے بمنگ زوخ پل لگا بکو ان شاء اللہ تاسو بھائی بس زمون چکم مرگری سوئی مونگ بہ ان شاء اللہ پتہ خبر بانے والا او دا مرگر پہ سلا بانے بہ ان شاء اللہ در تو ہے تو خود پی ٹی آئی اور ڈیر گھٹ ٹائیگر وی اور ڈیر گھٹ تے پی ٹی آئی ڈیر زیاد ٹول ماشاء اللہ لگو خود تا سوڈیر پہ جوش و دغه مانے چکم دے بار ملک نر اسپیشل لگری ہوئی الیکشن دا پارا نو تاسو پڑے کسی گیلا دا یرا زغ جینا مانو زغ ونڈ غلطیاں زری خپل مرگر تو ما چې زمون کم مرګری دی وادر در عدالت یو وی چې به بار شي به یو بل پسې لګي او تش ګروپ بندي دی پکې یو یو کس په یغبر پټې د پاره خاص سوچ کوي خو بل وای نه وای دا پلانکی مرګری دا مرګری دی وادر دا خبره تش پالش تینن سبا او اجی ګرانو کتون کو د دې ټولو مرګرو د دې ټولو پی ټی آی ټایګرانو په دې کې صدر صاحبانو مولاړ دي د دې ټولو مین مقصد مین خبره هم دا یو ده چې پیل پور دی دوی له ملک شوکت صاحب او علي محمد صاحب راشي چې په دوی کې دا غلط پیمانه چې کومه په دوی کې پیدا شوې دي په دوی کې چې دا کومه ګروپ بندي جوړه شوې ده چې داوله ختمه کی او دوی راغون کی او کم اس کم دوی ووري د پاکستان تحریک انصاف چې څومره هم ټایګران دي هغه نه ټاسپرمر غواړي نه روډ غواړي اسم نه غواړي خو زما چې څومره خیال دی هغوی صرف او صرف دا یو ګیله ضرور لري چې دا هغوی ایم پی اے او دا هغوی مینې نه دا هغوی خواله راځي نه هغوی د یو لاس ته لاندې راغونډي او نه دا هغوی مسلې اوري نو بهرحال موږ به د پاکستان تحریک انصاف ایم این اے ایم پی اے ملک شوکت صاحب ته او علي محمد صاحب ته دا سپیشلی درخواست کوو چې هغه راشي او دا خپه مرګري دي چې کوم دی د خپل لاس ته لاندې راولي او د دوی دا مطالبه دي ووري او د دوی دا ګیلې شکوې دي ختمي کی ځکه چې د دوی دا بیان دی چې دا دین پس په مونږ په کلار نه کینو کچرې هم مونږ سره دا مسله شو نو په یو اتفاق په مونږ پریس کانفرنس کوو او حتی چې د وزیر اعظم هاوس پورې به هم مونږ ځو تر بل پروګرام پورې ملک سلطان لور کی اجازه د الله پامان.